قدرمنو ګټر کو څنګه تاسو سره پروګرام شروع کې مولوی چې زموږ سره نن د پښتونخوا سره تعلق لرونکي ډېر هنرمنده ناشتي په دې کې صدیق ربابي ډېر زبردست رباب وغوښتل تاسو دا وکړل په دې پروګرام کې نو هغه به داغه نبر رباب باندې مې سندر اورو او داغه نوړاندې چونکی زموږ سره نزار صاحب ناشته او نزار صاحب داسې دی چې هغه په پښتو او پښتونوالۍ مین دی او چرته چې د پښتو پروګرامونو نزار صاحب هلته کې راځي او مطلب چې په یو ای کې د پښتنو دپاره ډېر خدمات یم دي نو د نزار صاحب نه زه د دې محفل اختر د مسافرو دا پروګرام دی مسافر انجوای کوي نو زه غواړم چې نزار صاحب په دې موقع دوه درې خبرې وکړي او قدرمند کتونکي ستا د خبرو نه خوند واخلي. ډېره مننه زمرد خان. زه د اختر په دې مبارکه موقع د خپل طرفه او درې ناستو ټولو ملګرو د طرفه دنیا په ګوټ ګوټ کې چېرته چې څوک دا پروګرام ګوري او مونږ ګوري هغوی ته د اختر مبارکي وم او د اختر په دې مبارکه موقع باندې دا دعا کوم چې الله پاک دې وکړي چې د اختر دا مبارکه خوشحالي د ځان سره دې پښتون وطن له او د پښتنو له او د پښتنو د خاورې له امن راوړي، خوشحالي ول راوړي، سوکالي ول راوړي او بیا د پښتنو په حجرو کې په کوڅو کې په میدانونو کې خنداګانې وي، ټوکې ټکالې وي. زه ډېر ښکلی پروګرام دی، ډېر مزیدار پروګرام شو. تاسو دا یو جادوګر خارونو کې مونږ پاتې کیږو. تاسو ته پته ده د دنیا ترقی یافته موسیقي هم دلته کې شته. د پښتو په موسیقۍ کې هم د ترقی یافته سازونه چې کوم دي نوي سازونه ټول پکې شامل شوي دي او مونږ چې په دې ښار کې پاتې کیږو دلته هم د دنیا له ټولو ژبو موسیقي شته. خو تاسو ویل چې پښتانه نن هم د خپلې موسیقۍ په څنګ کې ناست دي او د خپلو هنرمندانو په خوا کې ناست دي او خپل زاړه موسیقي اوري نو ډېر خوندوره موسیقي ده او ډېر ښه پروګرام دی. او تاسو د موږ شاعرانو د شاعرانو او د زمرد خان چې کومه جوړه شاعري زمون شاعران کوي او زمون د شاعرانو دا کمال دی چې په هر وخت کې تاریخ ته تاسو وګورئ د پښتو ژبې نو په هر دور کې د اولس او د وخت صحیح ترجمانی په خپل شاعرۍ کې کړې ده. د خپل خلکو ډیره حق کاسي د خپل وخت کړې ده. نو زه په دې موقع باندې په دې وخت باندې چې کوم دی نو صدیق ورو ته خواست کوم چې پر بابا پنګ ته نغمه واړی او د ښاغلي په سبحان عبد سے په دې شعر ولا مایک ورکو چې د رباب ټنګ خودی ګوره هندستانه پورې لاړو. د رباب ټنګ خودی ګوره هندستانه پورې لاړو اے پښتون ادم خانه د نغمو نه دی لوګې شو. ډېر ښه نزار صاحب، ډېر خوږې خبرې کړې. واقعي چې دوبۍ کې خو ډېرې موسیقۍ دي او زموږ د پښتنو تنده ماتېږي په رباب او په خپله موسیقۍ باندې. نو اوس په موږ د صدیق نه چونکې څنګه نزار صاحب خبر وکړه د رباب دا ترنګ چې دا په هر چا چې پښتانه ډېر ښه پی لګي نو راځئ قدرمندو کتونکو چې صدیق نه په رباب باندې نغمه واورو. Thank you.